د شمشا تلویزیون درنولدون کو او د شمشا رادیو قدرمن اوریدونکو په سلامونو مو هرکلای کوم زره هلال زیم تاسو ته تاو د باسونه وړاندې کوم پرون د اسلامي امارات بنسټګر ملا محمد عمر مجاهد نه هم تلین وو په دغه تلین غونډه کې د رئیس الوزرا دوه مرستیال ملا عبدالسلام نافی ویل چې د افغانستان موجوده پالیسی د نړۍ او د سیمې وادونو لپاره د متقابل احترام په اساس ده باید نور هیوادونه په افغانستان کې امنیت ته زیان ونه رسي او له افغانستان څخه هم هیڅ هیواد ته ضرر نه پیښیږي او دا موږ په ژمنه کې ثابته کړیم ده همداراز د دفاع وزارت سرپرست وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد بیا د پاکستان د هوایي برید په اړه چې پر افغان خاوره کړې وه وویل چې د ملي مسلحتونو په اساس مو وزغمل خو بیا باید تکرار نسی چې بیا زغم نه رامنځته کیږي همداراز د کورنیو چارو وزارت وزیر خلیفه سراج الدین حقانی وایي چې د افغانستان جوړونه یا حکومتداري په یوازې ځان نه کیږي په بهر میشتو افغانانو څوک چې تللي له افغانستان څخه غږ کوي چې راسي افغانستان ته په ګډه سره کار وکړو همداراز وایي چې بیت المال سره باید احتیاط وسي د نن شپې بس مو پورته موارد دي په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي هر یو د علما او روحانینو د سولې عالي جرګې مشر ګلاغا اسنی صاحبزاده بل میلمه راسره سیاسي او نظامي کارپو توریالی همت او له لندن څخه سیاسي او نظامي کارپو ښاغلی اسماعیل غرنی تاسو ته ښه راغلاست وایم په خیر الله پروګرام ته غرنی صاحب د تیر اسلامي امارت لاسته راوړنې څه دي د افغانستان دپاره هغه هم ستونزې درلودلې ولې تر دې کچې نه درلودل په دې خاطر چې هلته عملا یوه رهبري موجوده وه رهبري د قندهار نه منظمن رهبري کیدله او امیر المؤمنین په هر برخه کې عملا برخه اخیستله حتی ویل کیږي چې ډیر په منظم ډول یې د سهار وخت نه منظم خپل کار یې کوو ولې د دې رهبري اصلا سرک نه لګیږي چې دا څوک رهبري کوي تاسو وګورئ صاحب دغه نهه میاشتې مخکې دغه ویاندانو راغله چې دغه د موږ امیر المؤمنین دغه سبا راځي او بل سبا راځي تاسو وګورئ په دغسې سترو پیښو کې د ده د خولې نه غږ نه پورته کیږي حتی دا نو تشویش پیدا کیږي خلکو ته چې د غږ هم خلکو کرونس توغندی ولي تیر اسلامي عمارت لاسته راوړنې د افغانستان دپاره څه دي چې تاسو لیدلي هلته همدغه یو د امنیت خبره وه سراسري امنیت تامین شوی و خلکو یعنی کار یې نه درلود روزګار یې نه درلود او لږه هلته هم خپل حد ته رسېدلې وه وظایف نه وه ولې نسبي امنیت موجود و و همدغسې آسته آسته هماغه وخت کې هم څلور درې هیوادونه په رسمیت پېژندلی و هغه یې هم پښیمانه و هغه یې هم کوشش کوه چې همدغه مشکل چې همدا اوس دی هغه وخت کې هم و ولې نن مشکل بیخي ډېر شوی دی ځکه دلته طالبانو دغه د ولګې بېکارۍ بېروزګارۍ بې ناپوهۍ په دا ټولو په څنګ کې یو نسبي امنیت و هغه هم اوس تقریبا لکه چې ما مخکې هم وویلې د یو نظامي افسر په توګه چې ګورئ طالبانو وروڼو هر تحول د یو څو ورځو دپاره ارامه وي ولې تاسو خپل هر حرکت ته متوجه شئ تاسو یګانه خلک استی چې دوم ځل دپاره میدان ته راغلی هغه خپل تیر تیروتنې په پام کې ونیسئ همدا اوس دغه ده هېڅکله هماغه حتی د هغه نه اوس په افراد باندې دا کار ترسره کیږي تیرو کې اشتباه څه و چې هغه نن باید ترسره نه سي همدغه اړیکو کې مشکل و اوس ګورئ زه تاسف کوم چې نه مجاهد او نه طالب د خپل هماغه پرونی جنگی او سیاسی پوزیشن نه اس و نه وتل داسې ممکنه ده چې یو کور په یو کلی کې دی وایي چې وروره زه چا سره اړیکې نه لرم په ډېرو وړو وړو خبرو باندې تاسو وګورئ همدا اوس دنیا علاقمند دی چې دنیا طالبانو حکومت سره اړیکې ونیسي ولې همدغه د امر بالمعروف یګان حرکتونو دا د ښځو په وړاندې باندې د تعلیم په وړاندې باندې خنډونو هغه ټول اقتصادي پروګرامونه یې له خاورو سره خاورې او دا ستونزې پیدا کړې ګوره چې ته اوس فکر وکړه د مکتب په ارتباط باندې بهرنی تا ته وایي چې خپل اولاد مکتب ته ولېږه ته نه لېږې او داسې خبرې کوي چې هغه هېڅ نه وه
اساس او بنیاد نه لري د مکاتب په اړه دوی وایي چې موږ نه ده ویلي چې موږ مکتب ته نجونې نه پرېږدو ولې هغه طرز العمل او سیستم باندې کار کوو چې هغه شروع کیږي دا طرز العمل به یو اته کاله نور هم دوام وکړي کوم طرز العمل خو چې تر هغو پورې چې ته طرز العمل جوړی داسې معنا داسې دی خو مشکل همدغه ده چې دوی په دولتداري کې ستونزه لري دوی په دولتداري باندې نه پوهیږي که دولتداري باندې څوک پوه شي قانون هغه وخت کې عوض کیږي چې نوی قانون راشي دا چې نوی قانون نه راغلی ته زوړ قانون له منځه وړې نو همدغسې په خلا کې پاتې کیږي ته همدا اوس وګوره په ټولو هیواد کې د ښځو د جنکیانو مکتبونه جلا دي ښایسته یونیفورمونو سره مکتب ته ځي ته وایي چې دغه دا لس دغه تقریبا نهه میاشتې شوې چې زه پروګرام جوړوم او په پروګرام هم نه پوهیږي څه رقم پروګرام جوړی خو دا ولس ته ووایه چې څه شی جوړی دا خو امکان نه لري تاسو اوس وګورئ د شرم ځای وزیر د تحصیلات عالي دلته درې ورځې یو جنکیانو ته نوبت ورکړي درې ورځې هلکانو ته ولې په پاکستان کې دی اولین سړی دی چې حنا ربانی ته مبارکي لیږي په ټویټر کې خپل پاکستان لخوا د بریدونو په اړه هم دغسې ټویټر را ادرس نه د تحصیلات عالی د وزیر څه وړاندې سي او چې خلکو انتقاد درلود ولې ده بیرته ویل چې زه ټویټر نه لرم وګورئ دا ډېره زړه بوږنوونکې حادثه وه د مغلګي د جګړې نه وروسته 1955 کال باندې چې هغه د افغانستان په هغه وخت کې ساحه یې وه د هغې ساحه وه پاکستان بمبارد وکړ ولی دا دوم ځل دی چې د افغانستان تر کنټرول لاندې سیمه کې دوی بمبارد کوي ولی بیا د دنم علاوه دوی په نیمروز کې په مظاهرتچیانو باندې ډزې کوي ولی نه وزیر دفاع خپل غږ باسي نه وزیر داخلي خپل غږ باسي نه استخباراتو رئیس نه امیر المؤمنین مجاهد صاحب وایي چې ولا خوب کار خو نکدم په دې باندې کیږي چې ته وایې خوب کار نه کردم هر اته روابطو ډېره مننه کوم غرنۍ صاحب له تاسو نه حسنی صاحب د رئیس الوزرا دوه مرستیال وایي چې د افغانستان موجوده پالیسی له نړۍ او ګاونډیو سیمې سره د متقابل احترام په اساس ده دوی باید په هماغه رقم چې موږ دوی ته احترام کوو موږ ته ولري دغه موقف څومره معقول ده افغانانو د تل دپاره همدغه لار تعقیب کړې ده چې په چایې تعرض نه دی کړی بلکې د تعرض مقابله کړې دائما که تاسو تاریخ وګورئ افغانانو تعرض نه دی کړی خو د تعرض مقابله کړې ده په خپله خاوره کې شهیدان شوي دي شوي من ته دلته څه مشکلات موجود دي هغه مشکلات څو شیان دي یو خو موږ حسود ګاونډیان لرو او داسې ګاونډیان لرو چې دائما زموږ په زخمونو باندې مالګه اچولې ده زموږ د زخمونو دپارې پټۍ نه ده جوړه کړې بل افغانستان ډېر وړوکی مملکت دی خو دا سیاه بام دی او دا د دنیاوالو پخوانی شعار دی وایي چې که غواړي چې آسیا ونیسي نو افغانستان ونیسي او که غواړي چې دنیا ونیسي نو آسیا ونیسي دا د پخوانی د غربیانو د شرقیانو پخوا همدا علت و چې شرقیان هم رالو بېدو د دې نه چې څوک یې راوغړي رالو افغانان هم تباه کړه او ځان هم تباه کړه او غربیانو معاینې عمل وکړه یعنې دغه پالیسی همیشه افغانستان مراد کړي نورو نه ده مراد کړي چې باید د موږ دائما په افغانستان یرغل شوی دی دائما په افغانستان باندې زیاتی شوی تاسو درې کړه د انګریزانو یرغلونه وګورئ تاسو د اتحاد جماهیر سیاسي شوروي د وخت د هغې یرغل وګورئ تاسو د امریکې په مشرۍ د ناټو یرغل وګورئ همدغسې د چنګیز او د هلاکو یرغلونه وګورئ دا دائما په افغانانو یرغل شوی دی حتی زما بیا دغه نړیوال قوانین د څه دپاره دي امریکې د بوش په مشرۍ باندې په افغانستان یرغل وکړ بېدود نو دی چې افغانان یې راوغواړي د دوی د تیارو سره د ټانکونو سره راله افغانان یې تباه کړي په افغانان باندې هغه سلاګانې استعمال کړي چې په دنیا کې نه وي استعمال شوي د بمونو مور یې په افغانستان کې استعمال کړي خو بوش ته چا تر نن هم پورې یرغلګر ونه ویل چا ورته جابر ونه ویل چا ورته قاتل ونه ویل پوتین چې په اوکراین باندې حمله وکړه نو اوس وایي چې پوتین یرغلګر دی اشغالګر دی پوتین باید محکمې ته معرفي شي پوتین باید جواب ورکړي دنیا ته او ما هغه ورځ مې یو لیکنه هم کړې او دا مې ورلېږلې هم ده چې موږ ستاسې د دې خبرې کلک ملاتړ یو
خرازی اول بوش محکمه کوي لیکنه دی چا ته لیگلی څنګه دا د دوی تقریبا د کانګرس د درې سوه شلو د کانګرس د غړو ما سره ایمیلونه دي هغې ته مې لیږلله او د متحد سر منشي ته مې لیږل د دې نه مو مخکې ستاسو تلویزیون هم راغلی و یو څوارلس په قریزه عریضه شان ته مې بله هم لیږلې چې مونږ دا شل کلن تاوان غواړو د امریکایانو نه دا مې هم ولیږل اوس مې دا خبره کړې چې مونږ ستاسو د دې خبرې ملاتړ کړو خو اول باید بوش محاکمه شي افغانان باید په دا محکمه کې حاضر وي بوش ته ووایي چې ته چا راغوښتې وې دلته د څه دپاره راغلی وي افغانستان دې ولې اشغال کړو بیل چې تللې څه دې وکړو ته د کوم هدف دپاره راغلی وې هغه هدفونه ستا ترسره شو تا خو مونږ ته دا شعارونه ویل چې ښه حکومتداري راولم تروریزم ختمو مخدره توکي ختمو حکومتداري خو زموږ استاد فساد خو حد ته رسېدلی په مخدره توکي زموږ استاد خو خواوشه یو نیم لک نن هم زما استاد افغانان روغ دي ایران هم همدغه لوبې کوي چې هلته په نشه یي توکو روږدي کوي دلته راته رالیږي دلته زما استاد قاچاق برشته دی د هغې نه استفاده کوم دغه لیکونې چې تاسو لیکنې چې واستول هلته چا واورېده ستاسو غږ د مړي غږ خو چا نه دی اورېدلی مالته د مړي په صفت مانی زما ستا خبرې ته څوک اهمیت نه ورکوي خو د یوناما د خوانه یو ادرس ته چې ما د هغې ادرس ته لیږلی ما ته یې ویل چې ستا پیسې کې پوښتنه وکړي دا څوک دی دونه پښتنه ستا پیسې چې همدغه چې دا څوک دی ما چې ته ما پرېږده دا د څلوېښت میلیونو افغانانو غوښتنه ده زما نه ده زما همده خو د څلوېښت میلیونو افغانانو په قطار کې مونږ دغه پالیسي دائما من ته یو مشکل چې مونږ لرو هغه دا لرو چې مونږ تر ننه پورې مونږ په دې وختونو کې البته په دې نه یو توانېدل چې مونږ یو وثیقه باید ولرو مونږ باید یو داخلي او خارجي تګلاره باید ولرو د قانون اساسي په نوم منچ یادېږي په دې نه یو توانېدلې نو که دنیاوال دا خبره کوي چې ولا ته قانون اساسي نه لري ځکه د پرسنل نه پیژنم دا د هغې یو تقریبا که څه هم دا نظام هغې ړنګ کړی دا روغ نظام هغې ړنګ ام دوی خو موقت اداره من توافق شو ولی دوی دا نظام رنګ کړو ولی تښتېدل د افغانستان لخوا نړۍ او سیمې ته ویل کېږي چې موږ متقابل احترام ته ژمن یو لاخوا نه کېږي موږ ته څه کول پکار دي ما ته څلور لارې د مرکزي آسیا او د جنوبي آسیا ما ته څلور لارې د چین او د ایران ما ته په اقتصادي لحاظ باندې الحمدلله هغه څه لرو چې دنیا یې نه لري مادي نعمتونه ما ته لرو خو یې بشري لرو پاکستان ایران سره رابطه حسنه نه دي نه سره رابطه حسنه نه واحد ورته چین پاتې دي چې راکړه ورکو کې او چین په خپل پیغام باندې اقتصادي لحاظ باندې رسیدلی هیواد پاکستان مال ته د حد نه زیات ضرورت لري چې د مرکزي اسیا ته لار پیدا کړي مجبوریتونه څه دي چې استفاده موږ وکړو غنه افری فقط د افغانانو وحدت پاکستان ایران او جنوبي اسیا مرکزي اسیا خپل خپل ته راوستل د افغانانو وحدت او یووالی خو په صداقت سره د امارت مشرانو نه مې غوښتنه همدا ده بهترینې لاسته راوړنې لرئ څلور سوه جنازې به د ورځ موږ او تاسو افغانانو په اوږه کړې وي الحمدلله د هغې په یوه ورځ درې څلور سوه ډولۍ په اوږه کوو هغه کاغذي پلانګان ختم شو چې را خلاص شوی دی الله وزارتونه ورکوو الله ولایتونه ورکوو ولې پیسې ورولېږي د افغانستان د تجزیې ګواښ ختم شو جب د خپل شو الیزی صاحب دا ډیره غټه لاس راولین خو اوس بیا هم افغانستان د افغانانو کور دی باید امارت اسلامي د خپل مشرۍ لاندې د اسلامي چوکاټ د اصول لاندې باید افغانان سره متحد کړي او د افغانانو د امکاناتو نه د افغانستان د جوړولو لپاره کار مننه کوم درنو دلکو د ملرو بیرته راګرځو بیا هم خیر لاس ایمت صاحب په تیر امارت کې لویه لاسته راوړنه یوازې امنیت و نور هیڅ لاسته راوړنه نه لري تاسو له دې موضوع سره څومره موافق یاست یوازې د امنیت لاسته راوړنه نه وه تیر ځل مخدره توکي په سلو کې 95% ته رسېدلي وو او د دنیا ته چې صادرات کېدل په ټولې دنیا یو خوا د افغانستان ته په سلو کې 95% د افغانستان نه تلل هغه 5% به د قانونو جب ته راتلل دا 90% به د مافیا کړیو لاسو ته چلته تیرو نظامو کې وزیرانو او مافیا کړی وي او خارجانو استخباراتو پکې لاسونه ول دا دی یوازې دا نو مخدره توکي سپر تر کوز کړل په اق وخت کې چې اسلامي امارت دلته راغی اتل لکو ته افغانان رسیدلی وو چې په د باندې معتادل هغه اتل لکه تقریبا سپر تر کوز کړل
بیا دغه نو وروسته پاتوکونه ول ات څوک چرته تلای نه سو پیسې چاولل نه سو د دې ات سر او مال او عزت او ناموس دي چا پام نه و دا ټول زوی لای نه سم هغه الفاظ دي چې حتی د سکارونه سوی و چې په خارجو خارج کې نه حتی ته نکاګانې د ام جنس نکاګانې وشولې دا قومونه نه افراد او احمد محمود دسه هغه لاړه امنیت راغې او ظلم زور جاته دا لمه زلال لمه قران نه به خځه ځان را خطا کده تاسو ځنه لاندې موږ دغلته هغه خطا کېدل دی غنه خلاصول و درګه هاو په دغه هغه کې لس جنگونه و زخپل دلته موږ په سوله کې ګرځیدم د حزب وحدت او د اتحاد اسلامي د وستا صاحب د تنظیم دغه طرف ته زو مابل طرف ته خلیلی و داو دا جنرال موسی خان موږ سره او موږ په سوله کې ګرځیدلو د څه بندیان را خوشی کړی دي اخر ځل موږ دا پیشنهاد وکویل چې 200 تاسو را خوشی کړی 200 موږ ما ورته ویل چې وسړی ته په زور وای ما سره به 200 بندیان نه زه مجبور یم چې بیا یو نیم سلارم 50 نور ونیسم راځي چې دا قران وکړو چې څونه بندیان ما سره یې کله زره یې دا به خوش کوم تاسو سره یو نیم سل دا خوش کی پامغه بیا توافق وسو نو د پښتو د پارسی رقص مرده شان خطر په دلته رقص مرده رقصونه وسو یعنی مړي ګډاګان وسو هغه نه قران نه خلکو ځانونه را خطا کړل تاسو ویل چې په هغه وخت کې زه د اس بي اتحاد سره وم یعنی په دغه داخلي جنگونو کې تاسو هم دخیل وسو الحمدلله د خدای نه راضی ما چروسان کوم ورځ نه وتی د روسانو په وخت کې ملا گواه د چ افغانان مونږ نیولې پړګې به مونږ په سره پیسې به مور کولې دا ورېښمین تنګې مونږ سره د ما غږ به ډیر مجاهدین اوري 250 د ما مجاهدین شهیدان شوی 400 یا زخمیان شوی یو قسم په داخلي جنگ کې نه ده شوی ټول د روسانو سره سوی الحمدلله او د وو غلامانو سره داخلي جنگ ما کار داو سولم کوله ګرځیدم بیا چې د حزب او د جمعیت جنگ سو حکمتار سره باندې ما غوړی دا نورم کله به یو په خبم چاره سیا کې و د نورم مرګرو ځان غوښنه مخلص او وطن دوستو د مشرانو سره یو په خبم هغه کې حتی د اسلامي امارت تیر زل یو شپه بم پنشیر کوه او یو شپه کابل او قندار کوه امیر المؤمنین سره مولې دل ګرځیدو احمد شاه مسعود ربانی سولې کارم کړه خدا شل کاله جنگ او جهاد او د بیا سولې مول نه و امریکایانو دی غوی غلامان بیا د شل کلمه الحمدلله جهاد کړي دیم کدی ما دی اسلام ته وطن ته څوک په بده ګوري چې هر څوک زبې د مقابله کوم چې پرون می دروس کړي و 13 ورځ می دی 13 ورځ می دروس کړي و پرون دی امریکای سبب دی حکومت کاغه گاونډیان او خارجانی چې د ما دی اسلام او د ما دی افغانستان او د افغانانو منافو خلاف حرکت کوي زبې مخالفت کوي داخلي جګړه مجرمین یا عاملین څوک دي تاسو په نظر دواړو طرفو کې حزب اسلامي سره خلقیانو غوی په دوی سو او غو سره پرچمیانو اسد دلاور نبی اعظمی جنرال اغا څوټه محمود بری او نبی اعظمی دا ټول اسب دلاور جنرال مومن جنرال بابا جان دا پرچمیان و دا د مسعود سرول امده سه سلطان گلاب زوی اسلام وطن جار زمان وزیری دا د بل طرف کول او ما خپل لیدل چې ویل کابل به حالت وشته حزب لغوی خپل ته تیار جګا سو کمونیست به پکې و جمعات به بمباراو چې پرې د چې هغه مسعود ربانی مجاهدین بدنام سي دې طرف ته خلکانو کابل ولا نظامی جینی وشته چې پرې د حزب اسلامي بدنام سي دا کمونستانو دا کار کړي او دا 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 کوم اساس تاسو التواز دغه خبرې ما اورید کنه تحلیل کوي دا و ماتم د سور د زیدر تخیم نه نه دغه داخلي جنگونو داخلي جنگونو زړه توان من راغلو زو استاد یاسر هم نیم بغلانه د ما غاوري ژوندې ده دا ډرایور اول ورځ چې من راغلو مسعود ته وختل لاړو په استخباراتو ریاست کې وفهیم مو برک دسمال یو ما سره پهیم مارشال پهیم موټر کې کېناس د یاسر موټر مخ کې موږ ورپسې لاړو دارلامان ته جنرال مومن ولی تسبیح پلاس کې سند درته وایم اول ته د حزب اسلامي او جلال الدین حقانی چلستون وانی ته په توپی وشته یاسر صاحب ورته ویل بنک دا ډاډه زده غل د خبرې کله ک تسلیمي عسکر ته موږ تاسو ائتلاف کړی زه تسلیمي عسکر نه فهیم ویل خیر سی یاسر صاحب یا شورا سی قومندان توریاله غل توریاله او موریاله نه مشناسیم ما ائتلاف کړیم دغه سند احمد صاحب دلته لوی موضوع چی شیده جهاد خو د روسانو په څنګ کې لم دی کمونستانو سره شته سي ادوي جهاد و څنګه بیا دغه خبره مجاهدین منی او بیا ورانی کوي هغه خود سه نه ولا کدا اوس اکثر ګيري پري هي پړګي وهلي او کله د ماده خويند توهين کوي کله چې وای چې لوچ را دي او کله د ماده ټابلیټ کی خوري کله دا خوري د ما قومونو په سبب وي څوک پغمان په سبب وي څوک بل په سبب دا غیرتی ولس دا دا ټول مجرمانه دي 45 میلیون د ګوتو پشمار مفسدان او مجرمان ول موږ دا ملت ټول مجرم نه ده ترجیح ترجیح سره واشر بدی سره باید وطن وران سي دا خو منافقین رسول الله صلوات و سلام په وخت کې سپو کې ورسم موږ سپو کې ستا ته څه فکر کوي چې موږ ته دازي نشان چې موږ په خوخ نه یو غنني صاحب دا ویل چې دا امنیت وس هغه وخت ډیرو هغه وخت لا دون امنیت نو وس امنیت ډیر ده دویم دا د موږ چې قسم مړ کیږي دا ډیر زیات ده
خدای په قران کې وای چې یو کس بې ګنا څوک انسان مړ کیږي مسلمان خو پرېدا کأنما قتل الناس جميعا لکه ټول مخلوق چې وځلې و زر میلیونه انسانان دنیا کې دوه میلیارد چې یو کس مړ کله دا ټول دي چې مړ کړي خدای پاک باندې دا ټول دنیا دی بیت الله سره ورانه ک دونه خدای نه خپه کیږي په سخت نه تمامېږي خو یو انسان چې بې ګنا مړ کې په تیر ځل مونږ بې ګنا انسان مونږ اسلامي امارت فدایان را لېګل استشهادیان ورته ویل چې یو مسلمان چې ته مړ کیږي هلته به فدایي نه کوي چې صرف امریکایان یرغلګر مونږ هر کافر نه ملکو یرغلګر او متجاوز او اشغالګر باندې کارو غرنی سیبیل چې په تیر حکومت کې د اسلامي امارات بیوزلي او فقر خپل اوج ته رسیدلی دا لویه نیمګړتیا وه او بل هیڅ هیوادونو په رسمیت بغیر له دوو چې هغه پښیمانه وه نه پیژندل موږ دنیا سره ځو ځو چې چېرته د اسلام افغانستان او افغانانو نقصان وي منافع او خلاف کار وي موږ سټاپ درېږو دنیا موږ نه دغسې ځي نشان غواړي همو شموله رانه دا غواړي مجرم شموله هغوی غواړي مفسد شموله غاصب شموله غلام شموله جاسوس شموله موږ نه غواړي دا وکو دا نه راسره ته منې نه یې راسره جنرال صاحب منې نه یې دا منې نه یې دا پنځه څلوېښت میلیونه منې هغوی موږ نه داسې شیان غواړي موږ هغه شرایط برابر کړي څنګه د حضرت صاحب حکومت کې زه د یو پنځوس کسیزه شورا غړی وم ارګ باندې هم صلاحیت نه درلود ټولې دنیا په رسمت پېژنده اوس چې په ټول افغانستان جغرافیه باندې اسلامي امارت صلاحیت لري ولې مخدره مواد بند کړه مهاجر دا درې شیان دنیا غواړي یو مخدره مواد بند هغه پرمان هم صادر کړ دویم مهاجرت بندېدل کمیسیون هم ټاکلی دی مولوی شهابالدین دلاور په مشرۍ استخباراتو رئیس پکې ده وزیر د داخله پکې ده وزیر داخله دفاع پکې شته د اطلاعاتو کلتور پکې شته ده ټول پکې ده مهم امر بالمعروف وزیر پکې شته ده لمن یې نیولې دي چې مرور راپورته کړو دا جنگ ختم کړو دا دویمه خبر درېیمه هغوی وایي تروریزم ختم تروریزم دا د افغانستان خاوره د چا په خلاف د اته میاشتو کې استعماله شوې اتیا کاله که موږ حکومت وکړو اسلام موږ ته اجازه نه در راکوي او افغانان هم دا افغانانو نقصان کار ده چې موږ د جغرافیه د نورو خلقو په خلاف استعمال کړو موږ د دوی لتونه د اسلام او د خدای له ویرې او د ملت باندې ترحم لپاره موږ نور جنگ نه غواړو چارې خلینه د جنگ بوی راځي موږ په لعنت وي کده ما خلومي کمی خلینه چې زه یو خبره دیغه ته کوم امر بالمعروف د خزو پوړان دی جنرال صاحب ته هم چیرته هغه کړی مکتبونه موږ بند کړي نه دي و میاشته خو بند نه و ګرمسیرو کې جلال آباد کې مزار کې هرات کې دا و میاشته مکتبونه ټول خلاصول حکومتي او غیر حکومتي و هم نه ته دولسم ټول خلاصو ولې دا و میاشته د دنیا موږ پر اسمند پیژندو موږ د دنیا لپاره نه کوو بعض خلک دوی د مکتبونه د لپاره بند کړي دي چې دا په هغه وډار کې دنیا چې موږ پر رسمیت پیژني دا خو داسې معنی لري زه خپل پلار وهم او تربور پرې ډاروم موږ غیرت نه یو دا جنکۍ دي موږ لورګانې دي د موږ مورګانې دي موږ خویندې دي د موږ زړونه دي موږ که پنځه څلوېښت میلیونه کې کوم فرق کوو د خپل د زویو د لور او د پنځه څلوېښت میلیونه د بچانو او د ورونو دو فرق کوو نو الله د موږ دنیا کې هم ذلیل کړي آخرت کې هم موږ یې نه کوو موږ یې نه کوو صرف دغونه خبر ده ته همدا کوم چې دا ویل تحصیلات عالي هغه جواب تا ورته ورکړ موږ هم تحصیلات عالي ته وویلې هغه پسې داسې خبرې کېږي چې حق نه لري ټول خلکو پسې دا دروغ تړي او د پوهنې وزارت د تحصیلاتو اړیم بالمعروف وزارت دوی ویلې موږ ټول وزارتونه جواب دي یو افغانان هغه دي چې غلامان دي یو اصیل افغانان دي لکه ځان دي اصیل افغان دي دنیا نه متقابل احترام غواړي لکه رئیس الوزراء مامن دویم چې ویلې خو غلام هغه داسې غواړي لکه روسان راوستل شاه شجاع انګریزان راوستي او ببرکارما روسان راوستل اوس که څوک احمد محمود راولي هغه هم قسم منفور دي لکه څنګه شاه شجاع او ببرکارما څوک افغانانو سره هغه کې سلطان محمود غزنوي غوندې موږ احترام کوو او احمد شاه بابا غوندې درنو دلکو دا ملرو بیرته راګرځو بیا هم خیر الله است غرنای صاحب د دفاع سرپرست وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد وای چې په تیر ځل چې د پاکستان لخوا پر افغان خاوري برید وسو دا د ملي مسلحتونو په اساس موږ وزغمل کوم ملي مسلحت ګورې اول چې ما درته ویلې چې ستا د کنټرول په ساحه کې پتا بمبار کیږي حتی ستا په نیمروز کې ستا په مزارچانو باندې ګولۍ ورول کیږي ولې ته لس ورځې د تا غږ نه پورته کیږي د دې په خاطر چې فیسبوکو کې خلکو ډیر سخت تاسو باندې انتقادونه وکړه نیوکه وکړه اوس همدا د مصلحت خبره کوي اوس وګوره یو سړی دی مصالح ستا په کور ننوځي ستا تا باندې تیری او تجاوز کوي ته خپل لور او تبر نه اخلي ته ورته وایي چې ځه ګورو خیر ام دفعه بس دغه دفعه ګب میزه نه دا د هر حتی دا اوس د بعضې دوستان مشکلات دي ګورئ منګه چې دلته راځو راځئ چې یو منصفانه قضاوت وکړو د احساساتو نه کار وانخلو د تېر حکومت باندې په انتقادونو باندې ځان خلاص نه کړو ځکه ښه خبره دا ده چې پرون نه تیر شو نن څه کوې کولی شوې ته چې کله تا باندې انتقاد تا باندې بمبارد کیږي ته حق لرې ته د تا مسؤلیت دی
چې ته سره مقابل جواب ورته ورکې. اصلا دلته اوس خلکو ته مشکل پیدا کیږي چې کیدای شي چې د دوی او د طالبانو ترمنځ د پاکستان ترمنځ باندې پټ قراردادونه وسی. د تیرو په اړه باید خلک پوه سي چې په راتلونکي کې تدابیر او تجربه واخلي چې بیا له تیرو سره مخامخ نه سي. دا یوه برخه. اما د پاکستان په اړه ذبیح‌الله مجاهد عمومي ویاند د اسلامي امارت په هماغه وخت کې ویل چې بیا باید تکرار نه سي دغه موضوع. تازه ملا محمد یعقوب مجاهد هم دا خبره وکړه چې بیا بل ځلې له زغم نه خبره وځي. دغه کفایت نه کوي. او ملي مسلحت خو اسانی صاحب وویل چې دلته دواړو خواوو ته افغانان دي، که چیرې برید کېږي خو هلته خپله په افغان باندې کېږي، خو دغه موضوع بیا خپله افغان وژنه کېږي. ګورئ، مشکله ده ځان تېرول دي. ما درته وویلې چې داسې کېدای شي خلک تشویش لري چې کېدای شي د پاکستان او طالبانو ترمنځ باندې کوم پټ تعهدات وي. کچیر هغه ډاډمن نه وای، هغه هېڅکله دغسې په سپینسترګې باندې برید نه کوو، هغه دغسې بمبارد نه کوو. ګورئ، د طالبانو یوازنۍ لاسته راوړنه امنیت و. که تاسو په یاد دي، ما په خپل اوله مرکه کې هم داسې وویلې چې پاکستان سفارت کټ مټ د شوروي سفارت غوندې، چې هماغه وخت کې نو انقلاب وشو هماغه لوبه کوي، هماغسې غواړي چې د خپله طالبانو منځ کې درس پیدا کړي، مشکلاتونه پیدا کړي. وګوري، دغه عینې کار د همداسې کار وکړ، ځکه چې هر طالب هلته راغی چې وروره کیس مې نه دي کړی، امنیت مې جوړ کړی، کیس مې نه دي کړی، امنیت مې جوړ کړی. هغه ورته ویل راځي دا امنیت دې خراب کړ. یو خوانه پرې حمله وکړه، بل خوانه په مظاهره چانو ډزې وکړې، بل خوانه داعش ته وظیفه ورکړه چې لاړ شه په دغسې یو جنایتونه ترسره کړه. ګوري، دا بعضې دوستان وایي چې فلاني سال د بام نه واچو ځانې. ګوري، دا نیمه پیړۍ کېږي چې په دې هیواد کې د اسلامي حکومت په خاطر باندې دغه جګړې کیږي. په میلیونونو انسانان مړه شله، مایوبه شله، بې وطنه شله، لږه او هغه راغی. اوس چې دغسې سوچه حکومت راغی، بیا ورپسې داعش راغی. ګوري، دغه تیر حکومت کې هم چې مشکل پیدا شو، تاسو ته ما وویل د رباني په حکومت کې د آی اس آی حامد ګل په وزارت وزیر اکبر خان کې ناست و، $10,000 معاش اخیسته. دلته اساس دا ده چې څوک نه پرېږدي چې اسلامي حکومت په افغانستان کې یو موټی وسی. دا پروګرام دی، د امریکا هم دی، دا د غرب هم دی. دلته اوس موږ خپله خپل منځو کې سره جنګیږي. اوس تاسو وګورئ، اول په همدغه پاکستان کې د اوو ګوندونو موجودیت څه لپاره دی، بیا هغه په نهو باندې تقسیم د څه لپاره دی، هغوی په منځ کې خپل منځو کې سره جګړه په څه لپاره دی. دا ټول پروګرام دی. زه غواړم چې په همدې خاطر باندې ټینګار کوم چې راځئ چې سبا د پاره وګورئ. تاسو وګورئ، د طالب د داعش دا تحرکات باید طالبان عادي فکر ونن کی. دغه تحرکات ډیر مشکلات پیدا کوي. هلته وګورئ، په تاجکستان کې د قرغزستان او تاجکستان ترمنځ باندې قوتونه په سرحد کې ځای پر ځای شوي دي. دې خواته د طالبانو قوتونه ځای پر ځای شوي دي. هلته ایران، روسیا په خپله سرې سترګې دي، هغه هغلته مشکل پیدا کیږي. دلته ایران هم دی. دلته اوس چې مثلا شوه ورونه په دغسې بېرحمۍ وژل کیږي، هغه هم یو عکس العمل ښکاره کوي. د موږ اندېښنه دا ده طالبانو ورونو ته چې دغه موضوع عادي مه نیسئ، دا عادي موضوع نه دی. پرون چې مجاهد راغی ته پیدا شولې، اوس چې ته راغلې داعش پیدا شو، چې داعش راغی یو بل پیدا کیږي. دا ټول هر یو مدعی و چې زه اسلامي حکومت جوړوم، سوچا اسلامي حکومت جوړوم، په همدې باندې جګړه وه. اوس چې طالبان راغلی او نسبي امنیت جوړ شو، هغه د امنیت یې ورته خراب کړ. څه ډول اقدام باید د پاکستان د دغه برید پر وړاندې سوی وای؟ ګورئ، هماغه چې دا اوس دا خلک وایي چې هغه لاسپوسې حکومت و، هماغه لاسپوسې حکومت تاسو ونه لیدي چې سرقه مقصول عمل ښکاره کړ په تورخم کې. خو چې ته یو ډزې چې کوله سره له دې چې بعضې مشکلاتونه دي، ولې ته چې اوس وایې، تاسو اوس وګورئ، تاسو موږ خو واورېد کن ولا خوب کار نه کړ. ذبیح‌الله مجاهد وی خوب کار نه کړ، خوب کار په تا باندې بمبارد وکړ، سلویخ نفره یې مړه کړه، په سلګونو یې بې کورونه وران کړه. دا اوس وګورئ، دلته اوس مشکل دی. بعضې یاران دوستان هغه کوي چې نه راځئ چې ډیپلوماتیک خو دلته د ده سفیر دلته ناست دی، ټولواک دی، هر دفتر کې دای ناست دی، هر محفل کې دای ناست دی. که کومه مشکل وه، کومه پرابلم وه، د کولای شو. یا مثلا د پاکستان که چیرې دغسې
مغرزانه هیله نه درلودله کولی شو یو آیت راشي ورسره خبرې وکړي چې ورونه زه تشویش لرم د تحریک طالبان نه دا یو بانه ده چې غواړي دوم جنگ دپاره دوم بیا افغانستان د جنگ ډګر شي. تاسو وګورئ دغه جمعې ورځ باندې دا یو خبره کومه د جمعې ورځ باندې ترامپ وویلې چې بایدن یو ستر اشتباه کړی دی د امریکې اعتبار یې په ټوله دنیا کې په صفر زد کړی دی. موږ په میلیاردونو ډالر مصرف کړه د باګرام اډم هغه باندې مرکز جوړ کړ. موږ کولی شو چې په یو ساعت کې د چین د روسیې د ټولو نظامي استخباراتي هر څه پیدا کړو. ولې اوس کیدای شي چې دغه کار چین وکړي؟ ګوري د خپل اوس تقابل ته زمینه مساعدي. زما هیله زما وړاندیز د طالبانو وروڼو ته دا دی چې دغه د داعش موضوع د جدي ونیسي. اوس اته ولایتونو کې همدا اوس عملا جنگ روان دی. کابل کې کچیر انفجار کیږي، په مزار کې، په پنجشیر کې، پروان کې جګړه روانه ده. په دې ارتباط باندې باید احتیاط نه کار واخیستل شي. دلته اوس پروګرام دا دی چې خدای مکړه افغانستان یو ځل بیا د داس یو خطرناکه جګړې ډګر وګرځي چې بیا به هیڅوک نه وي. یو سوال چې باید هغه ځواب ترلاسه شي، په داخلي جنګونو کې څه چې پیښ سول هغه د کمونستانو له لاسه وه، تاسو څه وایست؟ که چیرې د حزب اسلامي او د جمعیت جنگ نه وای، یو نفر څه کولی شي چې هغه خو یو نفر راغلی دی، خو ته خو خپله راغلې، جمعیت ته راغلې، حزب اسلامي ته راغلې. همدغه کله چې رباني حکومت ونیوه، دغه حزب اسلامي داسې په خوشحالي باندې را روان و. موږ هم خو همالته لیده چې دغه د استاد رئیس جمهور شو. مګر دا چې تاسو بیا دوباره خپل منځو کې جنگ وکړه، دا پړه ولې په نورو اچوئ؟ یا مثلا دا ورور ویل چې چاراسیا کې خلقیانو یو نفر هم تاسو وښیئ، دا کاملا راځي چې یو منصفانه قضاوت وکړو. حزب اسلامي خپله وایي چې تاسو د عبدالجبار ثابت خبرې تاسو وانه اورېدلې. هغه ونه ویلې چې همالته زه ناست وم چې دا راکټونه په کابل راتله. ما ورته وویلې چې همدغه راکټ باندې د شپېته نفره په یو بس کې مړه شله. هغه چا وویشتل؟ خو همدغه خبره ده. او حزب اسلامي هم ملامت نه و، ځکه چې هلته پروګرام دا و چې د مجاهدونو یو واحد حکومت باید جوړ نه شي. داسې یو حکومت جوړ شي چې دوی ته جګړو ته زمینه مساعده شي. داسې حکومت جوړ شي چې کابل په وینو ولړي. اوس تاسو پاکستان ټول جنرالان وایي چې زموږ همدا وظیفه و چې کابل باید په اور کې وسوځي. دای په اور کې وسوځو، کابل باید وران شي، ویران یې که افغانستان باید وران شي. همدا اوس هم پاکستان همدغه پروګرام لري. اوس تاسو وګورئ د امریکې نماینده وایي چې موږ د خپل شریک سره، د خپل پخوانی دوست سره افغانستان کې ثبات راو. دای ثبات دا منظور مې دی کې دا ده چې باید طالبان د یو دولت په توګه د هغه پخوانی پوزیشن نه د خپل راووزي. د یو دولت په توګه که چیرې په بعضې مشکلات لري، د یو اشخاص و افراد دې را دعوت کړي. اوس وګورئ، تاسو وګورئ وزیر داخلي وایي چې راشي دغه ته، هغه بیچاره پیژن مدیر په خپل سونه په خواخه باندې راغی، هغه سي مړ شو، هغه هیڅوک ورته درک ورته معلوم نه شو. مننه کوم غرنۍ صاحب، له تاسو نه درنو دونکو دا ملرو بیرته راګرځو. بیا هم خیر الله. حسنی صاحب، د کورنیو چارو وزارت وزیر وایي چې د افغانستان آبادی یا د حکومت کول یوازې د یو چا کار نه دی، دې کې ټول باید ونډه واخلي. له دغه موضوع سره څومره تاسو توافق لري؟ خو کوم افغانان؟ هغه افغانان چې خط شوي نه دي، پردي پالي نه دي، د بل چا جاسوسان نه دي، د بل چا غلامان نه دي، او افغانستان د افغانانو دپاره غواړي، او په افغانستان کې اسلامي نظام غواړي. نو دا افغانان کولی شي د خپلو مادي نعمتونو نه په استفادې سره د یو واحد افغانستان په جوړېدو کې رغنده رول لوبوي. خو دوه درې خبرې به لږ مخکې وکړم. دا چې دغه په تېر نظام کې په خپل اشرف غني کونل راغلی، دا ورته ما په مخامخ ورته وویلې چې دا ته چې ولاړې او زه چې ولاړم دلته مشرانو ته نور هم راغلي. اګر چې زه مشر نه یم، زه یو ډېر غریب سړی خو هلته ورغلی وم. ورته مې وویل چې د اوسه پورې 14,500 توغندي په دې کونل باندې وورېدل. د دې اشغال ګروپ د راتګ سره دننه پورې 14,500 توغندي وورېدل. مالک زموږ 14,500 تیږې ماتې کړي، موږ یې د جوړولو توان نه لرو. تا چې چا سره مې تړون لاسلیک کړی دی، خو هغه ته ویو چې هغه دې مزدور دی او زه دې مزدور یم. تا هغه مزدور ولې ما ولي؟
هغه ته یو مال ته نشو ویلی هغه وخت کې چا انتقاد نه کړ. هغه غرني سیبل چې عکس العمل وښودل شو په تیرو کې چی شي کوم پاکستان په مقابل کې دا عکس العمل وښودل شو چې اغزن تاری راته په ککرې تیر کړ. دا عکس العمل وښودل شو چې دروازې مو ته په رسمیت وپېژندلې. دا عکس العمل وښودل شو چې ویزې مو باندې رسمي کړې. کوم عکس العمل بل الیزی صاحب زه داسې ویم چې موږ د پاکستان سره پاکستان نه بدبختی داده چې مالته سره خپل رور چم په چم پروت دی. د خط د اجباري خطا خواته مامون دی خواته مامون دی هلته پرېدی دی هلته مشوانی دی دلته مشوانی دی هلته سالار دی دا ټول یو رونه قومونه دي د بلوچستان پورې. ته څوک ولي هغه چې پنجاب ته ولي په دې خاطر دي ولي چې دا دوه رونه قومونه سره زه واچوم موږ بېخاره کیم. اگر چې هغه مزدوري ورته امریکا وکړه هغه صفري نقطې ته راورسم. بله خبره چې د جمعیت او د حزب جنگ د جمعیت او حزب جنگ نو علي زي صاحب جناب صاحب ته بزي په ډیر احترام سره ویم چې له خیر د مخ کې فکر وکړه. کله چې نجیب رئیس جمهور نجیب اول لو یو غلطي دا و چې په شمال کې د ملیشیا جوړې کړې لکه چې همت یې نمونه واسته جنرال بابا جان جنرال دوستم جنرال مومن دا نبی بلا متر دا شینټول دې دا ملیشیا جوړ د بل طرفه د کی جی بی د خواندا کار شو. کله چې مجاهدین مخ په کامیابی روسانو او امریکای ته درخواست وکړ چې زمونږ په مد کې وساته تو چې مونږ د اروپا ځکی د وزې د خاورنه دغه وخت کې روسانو نه غوښتل چې د پګاون کې دی یو قوي اسلامي نظام ولري. صحیح ده یو دلیل او ناغي ته وکړه د مسعود په امکاری معنی البته د مجاهدینو په قطار کې مسعود د مسعود په همکارۍ باندې ببرک کارمل مسعود او دی اقلیتونو سره لاس یو کړ په نجیب کودتا وکړه. او بیا کله چې کودتا په نجیب وشو د بینانسواد هغه کوم پروګرام چې و چې 15 کسیزه موقته اداره به جوړیږي قوتونه به هغې ته تسلیمیږي دا د حزب اسلامي غوښتنم به دا د رباني غوښتنم به دا د نجیب غوښتنم به دا د حرکت غوښتنم به دا د محاد غوښتنم به د ټولو غوښتنه دا وه. دغه به قوتونه به دې ته تسلیمیږي موقت اداره به راځي بیا قانون اساسي جوړیږي انتخابات به کې دغه در بشي. دا کودتا په نجیب باندې همدې ببرکي پرچمیان وکړه البته د مسعود په همکاري او دغه په مشوره باندې او د کی جی بی په قومانده. د بل طرف په هغه وخت کې تاته په کمین کې ناست امریکا و. امریکا هم دغه غوښتل چې امریکا موقع نه په استفادې سره چې د هغې نه مخکې دوه قوتونه ورسا او ناټو کله چې ورسا ختمه شوه ناتو یا کتاس پات شو په دنیا کې کنه نو همدغه چې کوغوالي چې اسې ما مخکې دا شوار ویو چې کوغوالي چې اسې ونې سن افغانستان نيزا نو په افغانستان د ارغل د پاره څه وکړه د مجاهدینو په منځ کې دغه تفرقه واچول ته تفرقه خو روس نه شروع شو دی بیا کله کړه زمون په د مجاهدینو په قات کې ملبته زه د مجاهدینو د خاورې نیم. دا سوال دا د اسنی سیب چې ولی مجاهدین په دې په ځای چې دی او رهبری تر چاته لاندې کارو کې وو رهبر دلته ته د ایران نه جوړ سل دغه ولی شابس دلته خیر وسی دا غلطی به چا وکړه همدغه کمونستان دغه وخت کمونستان اوس الحمدلله اکثریت په کبیر افغانان دي مسلمانان دي د وطن بچی د اکثریت خو دغه وخت کمونستان دا غلطی وکړه. شمال د شمال نه ماو تمن سیلاب راغی سیلاب چې شمال نه راغی مال ته چیرته ویوړو جنوب ته یو ستل کلن دشمن ته ویوړو او چارم ماته تنوا بیزتی را باندې راغلی وو د بیزتی خطر راته وو د بیدنی خطر راته وو خاوره خو رانه مال نیوله نو موږ مجبور مکلف چې چاته پناه ویسو د لوی دشمن نه وړو کې دشمن ته پناه ویسو نو هلته هغې دا یو واقعیت دی چې هغې نه غوښتل چې موږ دلته واحد رهبري ولرو افغانان او هغه دې په افغانستان کې یو قوي یو مضبوط په خپلو ولاړ حکومت جوړ کړي نو هماغه چې موږ چنډه چنډه دلته اوس د بهرنیو دپاره چې کله د اسلامي عمارت لخوا غوښتنه کېږي چې څوک بهر ته تللي هغه دې بېرته راسي په وطن کې د خپل سام واخلي د آبادي دپاره انتقاد دا کېږي چې همدلته شته نه ولې استفاده نه کېږي دغه سره تاسو څه وایاست؟ خیر رسي زه په دې کې دواړه مجرم ګڼم دوار د امارت مشرانو ونه شو کړی تر اوسه پورې ونه شو کړی چې دا موجوده افغانان په خپل غېږ کې ونیسي چې هغه افغانان چې د دې افغانانو بچیان دي او دا ورته غږ وکړي چې بچیان راځي الحمدلله مشکل نشته دی ونه شو کړی خو هغه
بعضی البته یو تعداد خو دي چې هغه چې په خپلو پریویزیالیزیشن سره هغه ځکه نه راځي چې د هغې ګټې د هغې پخوا دلته نه وو د هغې کډې بیرون وي اولادونه یې بیرون وو دلته زما ستا د وینو بهدو ته ناست وو او زما ستا د وینو په مقابل کې ډېر ډالرې ګټلې او هلته یې د خپلو بیبیانو ته ورلېږلې هغه دلته نه راځي هغه د چا چې غلامان وو دي عجیبه دا ده چې نن یو تعداد هماغه د هغه وخت مشرانو نه یو تعداد په خپل فیسبوک کې لیکي چې ولا طالبانو غږ ونه کوو طالبانو تیاری اچوانه خسته او دا څوارلس نیم زره توغوندي یوازې په کونړ باندې وویل تا چا ته وویلې دوی خو لا بیا هم خو سفیر یې راوغوښته سفیر یې هزار کړ اختار یې ورته ورکړ چې بیا دا کار ونه کړي بله لزی صاحب محترم محمد کې دی ویل په جنګ کې زما ستا ګټه نه شه په جنګ کې زما ستا تاوان دی دواړه طرفه پښتون دواړه طرفه افغان نور رالو په دغه بله پښتنه کې چې مثال دوی باید راشي موږ او تاسې باید زما د امارت د مشرانو مې غوښتنه دا ده چې راځي وروره د علما کرامو روحانینو متنفذینو مسلکي اشخاصو مخورینو د تیرو پاکو مجاهدینو د تیرو پاکو سپېڅلو موجوده افغانانو نه یو لویه مجموعه جوړه کړي او هغه مجموعه ته ویچې وروره موږ ته داخلي او خارجي تګلارې ولیکئ د حنفي مذهب په چوکاټ کې فقط دا یو خبره کوم د حنفي مذهب په چوکاټ کې راته تګلارې ولیکئ دا زما ستا وثیقه شوه ته به دنیا ته ښکاره کړې دام داخلي تګلار ده دامې خارجي تګلار ده که څوک یې سره مني ودې مني که نه مني بلا مې توره ورپسې دلته به افغانان په دې پوه شي چې دا حکومت زما دی نو زه د دې حکومت ملاتړ کوم زه د دې ولس ملاتړ مننه کول بچي ته وایي چې راځه خور دې آباد احمد صاحب لنډه راته ځوابوه اول دا چې د پاکستان پر وړاندې باید جدي عکس العمل سوی وای نه په دغه رقم ګوره له دننه نور جدي څه یي یو جدي دا و چې توپونه م شروع کړي وو پنځه میلیونه مهاجر مې هلته پراته دي بیا د هغه نه قبایلو نه چا خو دا خو یو قومونه دي پنځه میلیونه ما او تا مهاجر هلته پراته دي او ما او تال د دې نه شروع کوو ډزې کوو په داسې وخت کې چې نوم څوک په رسمیت پېژني په داسې وخت کې چې پیسې هم هلته ګنګل دي په داسې وخت کې چې خپل هلته مشکلات لرو په داسې وخت کې چې نوی راغلی او جنګ کې خو هېڅ ګټه نشته موږ خو دا ویل ګوره وزیر دفاع له دنه سخته خبره بله څنګه وي همغه ذبیح الله مجاهد څونه دنه سخته بله نه وي خو موږ پوهېږو نو ډیپلوماتیک هغه کې ژبه کې دنه سخته نشته چې افغانان دې نور نه ازمایل کېږي دا ګوره بالکل دا بالکل د جنگ اعلان ده او دویم سفیر را وغوښته دریم دا د باندې موږ دا اکتفا نه ده موږ دا نه دی ویلي ګوره هغه دا ویل چې ځینې مصالحو ډیر مصالح دی ما یو دوه درې درته ویلې زه راځم دې ته جنرال صاحب یو خبره وکړه چې بعضې احساساتي کېږي عربي کې یو هغه د څوک چې وایي احساس لري احساساتي کېږي چې احساس نه لري عربي کې حمار ورته ویلي هغه په هېڅ شي نه احساساتي کېږي دویمه خبره دا ده چې له شتو نه استفاده دوی ویلې اوس وزارتونو ته ورسئ هر وزارت کې پرات کې ملایان دي هغه نمونه د ملایان یو وزیر د معاون د ماجرینو دا طالب نه ده وزیر د تجارت طالب نه ده وزیر د صحت عامې طالب نه ده ډاکټر ده خو پټګې وګیرې ده موږ افغانان ګیرو پټګې پلرونو نیکونم درلوده موږ ورپسې ملانو مولیک حاجي خان دوران د عامه هغه ساتونکی د دیار لزر کسان لري دا سه منصب ده خو مجاهد سه منصب خو دا هغه نه ده څورته ملا نه ده خلک ورته مولوی خان دوران لیکي د چ په زرګونو درته وخې معاون د اقتصاد دغه سبب ګیرو هغه پریدي او د اقتصاد معاون نظاره ورور ده خلک باغه وي ملا پلان ہے ملا نظری به پکې دي زه دا وایم ها ولا په دولت داري نه پیږي جنرال صاحب جنرال صاحب اسلامي امارت په دولت دباري ځکه نه پیږي چې معادن د موږ درېشن د سول مخکې به 15 میلیارد کې د وځ دیارلس یا 12 یا 15 میلیارد پاتم یشتو کیسی وی دي د موږ اطفال او خزي او ماشومان مخکې به خوب نه درلود و سرام شوې درې ټیم په دولت داري نه پیږي موږ هر طرف امنیت د قشتپی 3 میلیونه زمکه چې 15 درس میلیون لپاره ورج او غنم کې 15 درس میلیون ته هغه باندې هغه د عملی کار شروع سو مخکې کاغذو کې مې سینک باندې عملی کار شروع ده په اوس پنیا جګک باندې عملی کار شروع ده غتم وړاندې کړي 400 کې قیمته واخلي دا ورکو زه جنرال صاحب ته وایم ستا په کور کې هرات کې د ازادۍ د 28م د اسد باندې امریکایي نخه په خانه کړې د مو تاغه دوه ماشومان د مکتب نه والا ونیشتل تا بچان ستا کور کې اتلس نه پرابل ونیشتل چې وای د مغزمه خراب دي ستا په کور چا پینې دی وهلي انفجارات نه کول امریکایانو ډرایور رانغه ستا د کور غړي په موټر ونه وهل شپک موټر په خیرخانه کې لالان دي نکړه ستا د کورنۍ یو میلیون کسان د ستا بچان دي یو میلیون د شهیدان نکړل دا شورویانو دوه نیم میلیون شهیدان نکړه تا دا جنرالی په څه اخیستې زه نه وایم موږ وطن کې دا مشکل ده چې موږ جنرالی کېږو مارشال دوستم جنرال دوستم جنرالی خدای چې بل ملک پته کې موږ کوم ملک پته کړی افغانان هم بمبار کړي افغانان هم وژلي دي د موږ کسان لیونیان دي رواني ستونزې راته دونه پیدا شوي او وزیر د داخلي چې دا خبره کړې لکه د چې ویلې دا ډیر ښه کړي او مخکینی خبرې ته لږ راځم قهرمان جبار څوک وو
جنرال وزیری څوک وو، اسلم وطنجار څوک وو، میراج الدین څوک وو، وزیری څوک وو، جنرال نعیم څوک وو، دا دې سب کې ول خو سر پلته په کول نه په سر ولاغه هغه ده په هغه سب کې نومونه مؤمن یو جنرال مؤمن بل جنرال مؤمن اسف دلاور نبی عظیمی محمود بریالی زه ټول پیژنم حضرت صاحب سره چې موږ راغلو اول موږ ته مخې ته هم دا ټول جنرال راغله زه جنرال صاحب دیو پښتون دم نظامی جنرال ده زه خو جنرال نه یم خو نظامی یم خو جنرالی راته ربانیم راکړي حضرت هم خو زه شرمېږم ځکه خو بیا هم نه شرمېږم ځکه ما په روسانو مقابل کې اخیستی په خپل وطن باندې شرمېږم چې خپل وطنداران مې مړه کړي ودرې دا نظامي جنرال ده زم دفاعي جنګونه او جبهي جنګونه دي د افغانستان کې راوخي چاته ولایي توکي دي موږ چې یو قسم مړ شي یو ګرنټم ګرځېږي دا هغه د خو ګلدان کې راتګ دي دا به څنګه کوم دا چریکي جنګونه دي دا پارتیزاني جنګونه دي د جنرال ده زه د سره نظامي ژبه باندې خبرې کوم زه په دې باندې نه غږېږم زه دا وایم چې موږ دغه حکومتداري باندې رښتیا هم نه پوهېږي چې دغه سپیرو ډاکونه په یوازې لغمان کې 15 جریبه ځمکه سپیرو ډاګر راته سمسور کړ د قهرمان په اړه دی ویل قهرمان صاحب خپل دلته ویل چې زه کله پوسم جنګونه داخلي دي ما لاس واخیست ولاړم په هغه کې زه داخل نوم دب مو ولا وکړه دا په هغه د بزنو مټلې دا چې وای به د ملک کړي وای بالکل د ما مخه تراغه د ما مخه تراغه دلته په دغه کې موږ دی خو صلح تروانو صلح تراغانو جنرال هغه او دا بل بلا نوم چې واخیست دا دوړ راغل قهرمان دا موږ تراغه قهرمان جبار او دو درې سو کسان ور سره ول یک متیار او استاد صاحب ملاقات ما سره یک متیار صاحب د میدان امرا واست په یو گاډی کې او هم دغه خلک ور سره ول د سینه چنول خو ځانو نه د سکړی و چې ځانې عجز کړی و تسلیم کړی و کار کوي چې کله پوسم چې د افغان وژنه د نور ما لاس په خځ دوی سره بیا نه و ما دا خبر خپل د قهرمان صاحب بل دا چې غرنی صاحب ویل چې عملا جنگ روان ده په افغانستان کې تو ولایتونه کې تاسو وایست ما د تو ویل کنه چې دا جبهه جنگونه دا پارتیزانی او چریکی جنگونه دي دا په هر ځای کې دي غلچکی بریتونه ده توي درس خراب جبهه مقاومت جبهه جنگونه دفاعي جنگونه دي ما تر اوخه چې ور سره ومنم بالکل درو خیدا اوس خو دنیا د سوي ده د دې اوس یو جین نوم واخلي چې پلاني کې جبهه جنگ ده چې سبا ما دیګر زامغ جنه د سره په ټلیفون کې خبره وکم مزار کې دی ونلې د چا سور زمخ کې جنگ چې سبا زم مزار ته کوم جیدا کې زبال ته درې کوم زبا خبره درته کوم چلته دا پارتیزاني جنگونه دي دا چریکی جنگونه دي دا غلچکی جنگونه دي دا غلو غوندي جنگونه دي هغه سن دي لکه روسانو په خلاف چې مقاومتونه ول جبهه وي په زازو یو کې وي په پنشیر کې وي په پغمان کې وي هغه سي جنگونه نه دي هغه سي په برمل کې وي او په هلمند کې او په لغمان کې وي هغه شاو جنرالي څنګه اخیسش دا وازی سي اول خو زه دا ورون نه ډیر مننه کوم زه جنرال نه یم هم دې په خاطر باندې التا دا ټول ستونزې چې دي د سینه ده چې ارزه کې ستونزې شته دي یس مام اس زای به ستونزې نه ده ما نه دی ویلی چې دا ټول یعنی مشکل ده سیده کچیر په دغه ډیپلوماټیک برخه کې په دغه دولتداری په اساسي خبرو کې کوم ستونزې لري کې دای شي چې افغانان دعوت کی زنه و ټایم چې ما ده دعوت کی دلته شته دی الته په داخل دی هواد کې شته دی او بیرون هم شته دی دا اوس دا اوس تاسو فکر وکړئ نه همیاشت چې یو مملکت څوک پر اسمه نه پیژني خود ته ستونزې ده کنه ولی منګه ولی ماوند صدر اعظم د دې ستونزې نه ځان تیری ثانی سپڅو ثانی څه وایي او زه په قدونه اول به ډیر مننه وکم د مولا محمد یعقوب مجاهد نو د حنفی سم نه چې دا د افغانانو د زړه आवाज شته دی کړی دی خدای دې خیر وکړي راو د قهرمان سپ خبره کی نجیب په خپل نه دا اشتباه ده نجیب وا باغه چا اعتبار وکړي چې دا د دنو دا د ببر قانون خو د ګورې زما دي نبی عظیم ته ویل چې د تیاری ولېګه جبار قهرمان ته چې هغه اسکر را ولېږي په میدان تیارو کې واچي نو دا هدف دا و چې د ملل متحد بنانسو خبره روانه وا نو دا په تیارو میدان مزمن شي نبی عظیم دا د تیاری په ول د چې قهرمان ته ولېږي ویلېګلی دوستم ته وزبک ملشراله په میدان کې کېناسته نجیب خو نه خبره وو نجیب وته میدان ته وته هغه چې وته کمینونی وش یعقوب ته مرشد نجیب زمیل نو ته ورسو قهرمان ورشیم د پدغه طرف باندې نو د ببر کارنول او د افغانستان تجزیه طرف باندې نو تخې کې پروګرام وو د تجزیه د افغانستان تجزیه پروګرام د دې د ماو ساده د پښتنو د زپولو د وجلو پروګرام د دې ته ویل چې تاسو کوم تلاش وکړ کوم ځانګړتیا ملا محمد عمر مجاهد د لوچ نور واکمنان نه درلود په خوانو واکمنانو ټولو اقربا پرستی تنظیم پرستی دا و اما امیر المؤمنین کې دا شی بالکل نه و حتی تاسو پرو دي زوی خبرې و اوریدلې چې ویل ته کلنوم چې تیز جدا شوم په دا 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 12 کال کې دی نه و تاسو ور چې دی جبار په کور کې و څه تبلیغات به خلکو کړو چې کراچۍ کې دا پلاني جوړ کړو ګوره معلوم سو سالات چې هغه ځای کې 12 کال په یو کور کې ته کال په یو کور کې چلو نیم کال په بل ځای کې په زابل کې دا تیر کړی و هیڅ پاکستان ته تلم نه و موږ بدا ویلې زه یو خبره کوم دا ستوند دي چاله خو ده
زه جنرال صاحب دا چې جنرال نه و هم دته وایم دا د چا لخوا و دا د خارجان لخوا دا ستونزې موږ ته پیدا دي مکتبونه لویه ستونزه ده موږ د ښځو د تعلیم سره حساسیت نه لرو او 45 میلیونه خلکو واورئ بلکې موږ دا ضرور او اړین بولو موږ قطن هغه موږ دا د هفتې درې ورځې تعلیم سره همغه یو بلکل موږ وایو چې شپږ ورځې چې جمعې ورځې م یو موږ شپې هم چې ترتیب برابر سي موږ ضرورت لرو تعلیم رڼا ده چې رڼا نه وي دښمن غل اورېږي لمر اورېږي لړم غونډل ګاونډیان راباندې هغه کوي چې رڼا وي نه دښمن راتی سي نه غل راتی سي موږ د تعلیم طرفدار یو ضروري ګڼو حتمي ګڼو موږ چې د افغانستان څوک خلاف دي موږ د هغو خلاف دي میلمنو نظر و تر راتلونکي مو په الله سپارم خوشحاله شي بې له لیدلو مو مننه.